د ادم غوند رباب وهل می نه دیز دا کدا ادم غوند رباب وهل می نه دیز دا خدا ادم غوند پزړ کی درخانه ګرځوم او نور د سو کمر زاوسن پرست نظر نور د سو کمر زاوسن پرست نظر په بنجاری پس وکلی کی ډوړې ګرځوم تا خوب کیوں وینم چې ودش مده غرب غونډای تا خوب کیوں وینم چې ودش مده غرب غونډای او پهلم واولې دم په سر د کړه ماروړم او په ما الزام دې سوق جرګه کې را سره نه دیوس په ما الزام دې سوق جرګه کې را سره نه دیوس چې جرګه بوزم چې ډلې ته تیار اورم الزام دے سوک جرگا کی را سرا نجوس چی جرگا بوز ہمزتی ڈلی تا دیار اوڑا ماں